دا خبر زما لکه غور واوري بیا زما استاد خبر به دوباره نه کیږي تاسو بیا وایي ګرور دا ته پوسو کو دا بیا سبب زما نه وي بیماران دور هي شي بس زړه لړل بیا به زما سسټر سره تاسو خبر کی هما سره بیا خبر نشي کیږي دا سو خبره د لبلبی یو دوست دا یو دشمن دی دوی دوستان دي تاسو خو واورئ دي کنه د بیمارانو خبره پورا امریکا کې ماته یو رزلټ داسې وخیرو پورا امریکا او پاکستان کې اومې نشي موته ښه زه زما 10000 نه سیوای ډروګا نشر شو زه دروغ غنئ سیو غنئ دروغ یو غنئ دا دلته په دشپک واورې دي پورا دنیا یو پښکول شي بیا هم دا غینه خې مغنور پرې ده دا په میدان کې به سوخین پورا دنیا په سل کال کې نخو زل شو نه چا خیر دي نو د یاره کما سره دا الله فضل په لګونو خلک خدای ټیک کړی خو که لګونو نه لاسو بینو بیا هم دا غینه خیم خرا خو بنیم کنه ټیک شو دنیا خو په شرګه یوم بهشته ده بل خبر دا ده چې د لبلبی یو دشمن دی او دا سی بوکو ما سی خوزما پا شوگر پینزه کتاب دی خبر دیر دی خو مختصر مختصر یو سو پوائنٹ با بیان کم نخ خواه خواه دا خبر دیر زوری رنه می نکی گی خو غوار دل ابلا بیل امبر وان دشمن دی پای کچھ ملائی پی روی سوچا گوڑی ڈالڈا گوڑی واز گیو ماستا پای کچھ ملائی پی روی سوچا گوڑی ڈالڈا گوڑی واز گیو ماستا دل ابلا بیل امبر وان دشمن دی که خام خواه پای سکین بیا بکی توری پتی اچوی او پخکړ کې غړو بزای شړشم او تیل کوي طریقه به تاسو خیم چې دا غي ابوي بسنګ حقيقي او رنگ به څنګه حقيقي او زګ به څنګه ختميږي 2 کیلو شړشم او تیل والی پکې 15 سیزه نر درې کوتر کوي یو پیاز 15 په لهوګه 15 شتمر چکی او 10 یو کسې درنه زا ترشر تاسو واوریدل دا وزات په بیا په اف ام یا په ټي وی اوري چې غوړی ما ولی بار کړو لبل با کې څه چلو څنګه کمزور کې هغه کیسه بیا کو دا ما په خلم یقین دغه دغه څه ته وام غوړ لبل با کمزور کوي ولی دا ولی جواب بیا زو یو ګنټه به واړم پاغه نو بس ولی پرې دی چې ولی ٹھیک شولا بس ډاکټر بیمار ته وی الو مخره بس مخره ولی مخره بس اپرې دی ال با کیسه را لندوم غره ښا نو که پای چاوس کل نو سو سمندر ته نه غورځي گئی بیا راځي باغ تخ بای ته وګاړه بل غرو راځي ما خپل فور ګاډ روان کړی غرو راولې کته تیز راولې نو که پای مې سکین بګې تورې پاتې شوې ته شو او چا دغه وسوس کړو اوم څه خیر دانشته بیا خدا کوچو د غړو د ملای بابا دغه پای دی او غړو کې کوم شی بار جام کیه دنم جام کیه چې کوم بار د جام کیه دنم نه جام کیږي نو زما تاسو باندې کوم سونه بار کړای څنګه بار جام کیه دنم جام کیږي زمون پوجو کې سلور زار استنې سو کې مندر راغونه دي مازو کې استر کو شات اړه کې ګردا کې نو کې یو رګ در کې بند شه یا اوشته یا کټ یا قبر دې نو تاسو مهرباني وکي اغه شی خرج شل کال کنه دند جام کې نه بهر دغه تیل دي بازار دا تیل خو تیل نه او ګریس دي او کیمیکل دي تاسو دان غره دې پاس او ګری دا تور والے ګوت بیراخ کنه ګریس دي دګه نه دي ته بیراخ کې ګوتی دا تیل دای تیل هغه ته وایي چې شل کاله کې نجام کیږي دا بازار دا تیل دا څه شي دا کار څه به جوړ کیږي دروغ دي تا دوه چم چې تیل راواله سټیلو کاسه ته واچوي دورس غنډه بس وګړه به جام شي په صابون به سبا کوی تیل دادی دا نه دي تیل تیل به چته دراړو تیل د زیتون تیل خو ګران دي په خړ کې نشي خوړې نو بیا د شړشمو تیل دي د شړشمو تیل دي سمندري خلکو له کوکونټ آئل د کوم سیرای خلک ته غیله ده نور پرسو تیل او زمونږه پنجاب چې کوم علاقې دي نمجنی نو دا شرشم تیل په پار سازگار دي چې کوم ځای کم تیل حقیقي هم هغه ولا موجود دي صحت په والا مونږ له شرشم تیل شرشم سو خوري نه سو کوئی بوی خوند نه کوي سو کوئی ذائقه سو کوئی زګ دی پکې سو کوئی دا په خوا مشرانو ګړي شربت وکړه انو کون ساخي به وکړي شرشم تیل وکړي ارسه به ټیک کړل اوس په ډیش چې کومه طریقه ما خوره کړی دا تر لندن او امریکای پورې خلک کوي هغه دا دا چې 2 کیلو شرشم او تیل والا پکې 15 سیز نر درې کوتر کا یو ډول پروسټیټ در در کومه یو پیاز 15 په لهوګا 15 شتمر چکی یو چمچه زیرا یو انچ ادرک یو پیاز 15 په لهوګا غټه نه
پنز پلے ہوگا پنزش نمر چکی یو چمچا زیرا او یو انچ ادرک پروسٹیٹ در کو دا پک اندر دری کتر کئی دم روی شوئی چی دی سیزونا خرشی جو شکر خرشی دا سیزونا راکوزی کئی یخی کئی چانے کئی بد دا تیل تیر شو شل کالا کی مجد سل کالا کی امنے جام کی دڑا بیمار لے مور کوا پر پیشر والا دیم خوری چار بھائی والا دیم خوری دا زڑی والا دیم خوری دا والون والا دیم خوری زرا ٹیک والا دیم خوری دا وزن والا دیم خوری بٹ پیشر والا دیم خوری ٹول چو شیشل کالا کی جام کی گیا تاکہ بسر وان کی صرف معشومان اللہ پراٹھی غوڑوں کی پخوی دولہ سکان اللہ کب معشومان اللہ دکھا ہے کہ ویٹامن اے اوڈی ایلہ غوڑی خدی اور تاسولا تیل خدی اور دو ٹیسٹ بات لکم دا ٹیسٹونا دیر زوری دی کسو پزان مہین یہی وینا کی ٹیم والے اور رگونوں کے غوڑ والے ٹی جی اور کولیسٹرول کولیسٹرول اور ٹرائی گرائیسی رائیڈ ساسو محلہ کے چلس کسان پہاٹ اٹیک مڑی گیا تب کہتی دو ٹیسٹ ہوئی لحسا مڑی گی کہ برابر شک پہنچے ہو کسی وائی در میں برابر کم کال کاری یا سوک تو کی بیالے برابر کم خوئی دیم شوگر سر تعلق تے دا لب لبے اٹھو پک تے انسولین کارتوس تی دا دی بلا کارو دا خوئی او کار دام دے جر خواگو او دا غوڑ میٹابالزم دا انسولین موجود گئی کی گی او جستا اٹھو پک کارتوس کم زور ہے دشمن پہ کم کا کنا دشمن کم کنا لوٹ پہ کم شو لب لبا راو چتا شی کنا لوکو چاکے دا مخ کنا واز کی پراتین اگل لب لبا لالا کم زور کی گی او کچا کے حد نہ سیوا واز کے دن نہ سیوا شو خطرناک دے وجہ بخپلم شوگر کی دیشی پوشوئی نو دا دوا ٹیسٹ وجہ کم بیا چرا دیو بگئی دو سیزا دا لبلبی دوستان دی چاکی سر لبلبا مضبوطا کی گی یو دا زیتون تیل لیو تین و زیتونی و تور سینینا و حاضر بلد الامین نو اللہ پاک پدی لکون سیزونو کی پیوسو سیزونو سوگن خوڑ دے قرآن کی نو ابا انگا بانگئی کہ کمال نہ بڑا کی دا سی بڑا کی چھے انگریز پہ امنی و مسلمان پہ امنی نو زیتون دو رکار کئی پہ شوگر کی لگا لبلبی ڈیوہ چھے مڑا دا ہوتی بیارا جو اندے کی ہوتی رو نو گران دی ٹولا دی پخڑ کی نشے کھڑے چھے نشے کھڑے نو بیا دو رہو گئی چھے دو چمچے سار پہ نہ ہرا دو چمچے مقام پہ مڑا دو چمچے سار پہ نہ ہرا دو چمچے مقام پہ مڑا زیتون تیل کدا سے نشے کھڑے سے شیپا کے پوکھ کئی جان لا بل شنا پاڑا دے لب لبے دوست تے ما تو کہ دے خور جز تے خبر کی ما سو ہوئی لگا دا چا تا اڑا میں کو پتہ دوئی پر در کما کھ کھ گئے او کو مڑے گئے ہو کدا کہ گئے سر زما سوئے میں دور چمڑ شوئے چا سو کڑل تا سو بزان پ قدر بخبل نہیں ائی دے ڈاکٹر اند نہ پسو نہ اخری دی تے اور سو زما خبر مفت کہ نہ اوری ما تو گوری دا اینا کی پسو کی گی دا اینا کی پسو کی گی پسر دور 100 روپے چ سار را پاس اینا کو والا نو اول دا بالخ لان دے گوتی ہوئی دا اینا کی جدا کتا خون دی پروتی جی پاتی دی کہ ماتی دی کلے پٹی بل گوری ولی 100 روپے پی ور کڑی دی خو اللہ پاک دار بر استر کی را کڑی دی یو رس مونږه دا سې ونو کړی سار پاسې د دنیا ته مو قتل نو په لکونو خلک چې سار پاسې راندي دا دنیا په لاه دي مونږ بچ ته په جوړ کې ورس شکر نیسته چې خدایا شکر دې سور خلک راند پاسې دل لکه دا مړو او مونږه دا دنیا بیا ولید په پیچھے پیچھے سترګو دا دور لوی کائنات ولید دا دور خپل دنیا او یو شکر میسته چې خدای شکر دې سترګې درا کړې استه مو چې دا نه زکه چې اربونو سترګې خو مفتو دي او پدیم 100 روپے ورکړین چې را پاسې نو پټ ستر کو بالک لاندې ګوتی ہوئی چې پاتې دي که ماتې دي کته پروت دي که بره پرتی دي مفت وغدا کی سي دې خبر دغه کې د ما زاشته د مو زم مردان کې بلک سره کوم بیا مې سره بنده چینل باندې ریکارډینګ دي د پروګرامونو تاسو ته مو نوې د چې وګړم نو ګڼډاو مې تاسو دلته مې بتاو دوی خر سکړې وا نو ما پکې بل ځای ته وتلم نو ما هر ځای دور بیمارانی نو ما پکې 1,00,000 روپے یو ګڼډا کې زه ګټل شم د الله حکم نظر تاسو دا دو دری گھنٹی اللہ کن دے پا تو پاو لگی خود تاسو دے پوہ شئی پایا کم تاسو خبری کوئی ناو رہی لگا اللہ نا پا دیر پا جزائی خواہ رہی اللہ دیر بے نیازا بادشاہ رہی دمرا بے نیازا چی یو درز ور کی رسل سلی نا پا کے وارا گوری ہو نا پا کے لوی گوری ہو نا پا کے خکولی گوری ہو نا پا کے بدرنگ گوری ہو نا پا کے بی گناہ گوری ہو نا پا کے گناہگار گوری ہو نا پا کے بڑاگان گوری ہو نا پا کے رنزور گوری بد درزی نا پا کے جماعت گوری ہو نا پا کے اجرہ گوری بے نیازی دا سے دا او چھے کم سیدھا توجہ ور کی نو بیا یو پر پرکی کی سلسل قسما یو یو گل کی سلسل قسما یو مارغ کی سلسل قسما خیال مو کر دے اگر دمر بے نیاز بادشاہ سر استاس واسطا دا نو اگر بے دیر پا جزائی واڑے من طلب فقط وجدا چاچے رد اخلاصا اگوختا گو موتا استاس و شی پکار دے اگر بانی دور غٹ پٹ پروتے سی سر دے دے راو پا گئی او رہی کنا
اول خو د خپل سیت قدر وکړه کنه زه دغه سوابۍ دراله ما ته ټوله دنیا سوابۍ ته راځي و ناستی د سهار نه تر ماسخوتنه دیږي زاړه بیمار الله سوچت کوي سوابۍ ته راغلی دي ایسې به راغلی دا درې څلور سوه خلک ما ته کوټه کې ناستې کړي کی کنه ناستې کنه بالکل بالکل نو ما غار سے پری خود لو تا سو رال مو دل تا خبر کوئی زما خبر تا وک نکی دی نو اخر تا ما کم پیٹ پروت تے سو خود شوگر پی جنم ہن دے دستر کے در پہ اخذ خبر شتا رو گڑ دے کانے شی نہ می پچور کے ستر کا خوش شوی دا نہ می غو خوش شوی دے نہ غا خستل پی جنم مر خو دل پی جنم نہ دے گردی در پی جنم ہن دے میدی در پی جنم نہ دے خپی در پی جنم ہن دے لاس در پی جنم نہ پاس ہسپتال کے داخل شویم دا زوانی پردی غمون کے خاوری ریکڑا دا زما پہ کتابوں چھڑن دے منی پئی گی دا ٹول پردی غمون دی او تا سو خاوری ریکڑی ما پہ پردی غمون کے دا گل گوند زوانی سوالس پنځه لس شپاړس کاله داسې تیره کړه چې اړ به خپل دغه پوه نه شوم چې څه دي او څه نه دي او تاسو یې خاورې ریکړی او سوالس پنځه لس منټه ماته غوږ قدرې نه کېدی نو آخر ته ووایه چې الله پاک په مونږ څنګه مهربانه کېږي اول په دنیا کې دوه علوم قیمتي دي دوه علم قیمتي دي یا د دین علم دی او یا د بدن علم دی نو چې بدن روغ نو دین له منډه ووې کنه مونږ له منډه ووې حج له بلړ شي جال له بلړ شي ځان له بالا رزق وګټي بل له وګټي ځان سره مدد وکړي بل سره به وکړي نو ړومبې خو بدن دی نو بیا دین دی په روغ بدن باندې به دین ټول شاعر چې دغه پوره کړی شي کنه نو دا د عبادت برابر دی نو چې څوک په ځان مهینی اول خو الله نه غوښتل دي نو چې چا څنګه تړپ غوښتلی نو هغه به د صحت باره کې معلومات را جمع کئی اگے بارے میں عمل کئی نو اللہ پہ فضل کئی کنا اللہ خستا سکور کے غنم نرا ٹو کئی جوار دی سار پندنا خود تبو تس پٹھے پٹھے برابر ہے نو اگے بدل نور باران را وری تو خم بدل را کھی جائے کنا اوری کنا اوری دیر بے نیاز بچا سر واسطہ دے گورے خا دیر بے نیاز بچا سر واسطہ دا دا مثال مو خوخ شو چختی میں اندر کر نو بس سوچ کوئی بیا نو خا خسم ویجے وہ سب زبانی لبلبا لبلبا یو د زیتون تیل راوچه دی دوی مشله پاړه شنه سلاد سید عادل راشه منډه دا کیمره بری چار زفرا خو ګرځو چې دوره کور جرا کوي دا شنه پاړه شنه سبزیانې شنه سلاد او شنه ساګونه دا د لبلبی طاقت ته په دې راوچه تیږي سار چې پاسې په نهرا چټاکې شنه پاړه خوري که پالکی که سلادی که مولی او که بند گوپی پانی که سلادی که گوپی که پالکی او که بند گوپی او که ساگو نی سار چکم پانی دیگه پالک مولی پانی سلاد پانی بند گوپی او ها امه که نولی بلا خبره زرت او چٹنی لیکه ما آنو که آقا موسر شروع کنن شوگر کم سرزر ده شوگر زخم کم سرزر بڑ پیشر لم سرزر اوگا ادرک دنیل بودینا نردانا ما په کاغذ خو پکې دڑے لکھ لے خو دڑے تلر کې نوم خیر دکھا اوگا ادرک بودینا اناردانا سشے اوگا ادرک بودینا اناردانا اوگا کورنے اوگا سپینا گئی او ادرک کچا ادرک نیم چٹا گئی اوگا او نیم چٹا گئی ادرک سشے نیم چٹا گئی اوگا او نیم چٹا گئی ادرک او چٹا گئی بودینا شنا او چټاکۍ تروا اناردانا چټاکۍ بودینا او چټاکۍ تروا اناردانا یاد بشید دا اغه بارښتا دړل دلر کې سروسه پښتا خو مقدار داسې راولې یعنی اوګا او ادرک نیم نیم راولې نیم نیم چټاکۍ شنو او کورنې اوګا سپینا کړي او دا بودینا او تروا اناردانا دا چټاکۍ چټاکۍ راولې دا په ګرندر جوسر باندې وي خیر د کوم سوچ نه مرځکی وته واچو ځان لکې دی یو چمچه گرمی ته یو چمچه ماخام که په خړ کې چوي که دغه سه خوري دا سر زر دی په شوګر کې دا سر زر دی په شوګر کې بډ پېشر کې دا پالش د مم بچ کې دا او ماخام کې یو کارو کې سلور بنډې راوالې لکه یو سر ته پرې گئی سلور بنډې راوالې لکه یو سر ته پرې گئی په منس کې ولې خراب ور گئی په شوړ کې د خاور یو ګلاس وبو کې خوشتي کوي سهار په جوسر کې سره د بینډو وای او ویس کوي دا لبلبیل او سر زر او استاد حسین کې چې شوګر کم یره پرته دا یرم در او باسي په بینډې زما ځان لګې ټا ګنټا پروګرام دې سر په بینډې باندې ٹھیک شو بل خبره هغه دا
چکتا سو غواړی چې کورونو کې بیماری کم شي نو شپږو خبرو کې بدلون راولې په کورونو کې. لقمان حکیم صاحب نه چاته پوسو کې خلک ولې بیماران کیږي وې چې قدرتی لار نه لری لار شي څنګه بخه کیږي چې قدرتی لار ته بیا راشي. پدې خو زما په سولو پروګرامونه دي خو صرف یو سو خبره ته کوم د ګوتو په شمیر پدې کې عمل وکړي نو همدغه دنیا فرق راځي. تاسو کار کورونو کې سلور لوخي دي پدې کې تا کوم غزا په خکړه دي اجزا ضایع دي. خوراک د خاورې لوخي بوخ کا او دا سلور چې سولیک دا زمو وجود ته ځي بیا نه راوځي. دا ځکه بله خلکو ګردې ورشه ګردې او ځیګر تباه د دنیا سپیری تا به چې د شلشل سپینې دي په یو ځله پراتې دي ګردو د لاسه او انسانان ګورم چې د ځیګر د لاسه په سرو ټاله پراته او چې د ګردو اسپتالو کې ځای نشته. نو سلور په ځای د خاورې لوخي گئی. دویمه ترکاري به خوږه ومي طاقتوره به ومي جراثیمونه به هم پاکوي. دغه خاوره خو سپین جراثیم هم وژني نو پاک ترکاري به نه وژني. او دا سلور چې موږ څنګه ځي خو تباه کوي مو که خاره لړه نو موږ هم خاره نه جوړ یو موږ نه به سوکي. نو لوخي د خاورې کوي اوبه د منګیس کوي اوبه د منګیس کوي. الله د ځمکې نه اوبه پیدا کړي دي د ځمکې د خاورې په لوخي کې کېده خاورو نه راووتې د خاورو لوخي کې کېده د خاورو په جام کې واچو د خاورو مټکې ته کوزي کوي. اوبه د منګي مالګه د ګټ والا استعمال کوي. امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ ګوره زه چې کله کله سوچ کوم د لقمان حکیم صاحب خبره ده. امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ 300 کاله مخکې زاد المات کې لیکلي دي چې څوک د سمندري مالګه خوري په 100 بیمارو ته تیار اوسیږي. او نن چې په 100 خلک ګورم نو ټول نه سیوا نقصانات د مالګې ما مخې ته راځي ښه ټول نه سیوا نقصانات د مالګې بیماران پې تاسو نه پوهیږئ. یو سات پس پاته بیا صرف یو جلک خیمه نو دا تاسو کوم مالګي خوري سمندري مالګي دي نېشنل اډایز مالګي دي موږ د پاره دي پینک هیمالین سال دا ګلابي مالګي ګټ والا مالګي د ګټ په چکه ایمانی وړکا په امریکا کې په سلوي غزر کېلو دا غي خوري او موږ څنګه په سلوي خپل دړې د موږ نو خوري زګه پوهې نه یو. دا دا مالګي راړی دا مالګي راړی تاسو سب ته په ډاکټران نه پوهېږئ تاسو سب وې کوم خو زه هغه راسته اوس ورسېدم چې کله مزه پریکټس ما شروع کوم ماده پته ولې چې لقمان حکیم صاحب خبره او د امام ابن قیم صاحب خبره هغه څومره رښتیا و حیران پاتې شوم چې دې مال کې د لاسه سدیا تاسو سوچ نشئ کولی اوس وخت کم دی په هغه ته څه نه وایم. بله خبره لوخي د خاورې اوبه د منګي مالګه د ګټ والا د چینی په ځای ګوړه کوي چې رنګاټ پکې کمی. دنیا دو سیزونو تباہ کړه کیمیکل او سلورو سس کیمیکل او سلورو مالګه دا چینی په دغه ګوړه کې سره ګړ په کمی. پینځما تیل د شړشمو کې یو کوم طریقې سیمه ته خېلا او شپږما د مل لا وړ پرې دی چې دې نه چوکر لر شو ول د دې نه سوجي لر شو مېدا جوړ شو لر شو دا بیماری پاتې شو. کورنی وړو خوري هغه چاړ کړي نه پیغمبر سسم چې ته وړو چاړ کړي دي دا سره د دې چوکر یو خړی چې تاسو وګورئ په طاقت وای شي د کولمو ته طاقت وجود ته طاقت پایدې ته واخلی. دا شپږ خبره حکم اس کم کور کې چینج کړي تیشو دا په سونو بیمارو علاج دی. زمو خبره ټوک ټکار نه دا کې مې تاسو پر د سر یو خبره نو ل سر د بیاړه مې خوښ دا وخت نه دی کنه تیشو. بل خبره هغه دا ده چې زما اوس هم تاسو ته خیر دی جلګ د مارګ په اور دغه میدان کې ثابتو مو خیم ده تاسو تاسو ستر ګوډان دی تاسو خیم چې دنیا پیژنې نه ده دا غراس خیم او تاسو په خپل ومني دغه ځای کې اوس. بل خبره ساګونه سبزیان سلا او تکار وای طاقت د غوخ نه سیوا ده دی کې وجود لوم لب لبې لوم په ځنګل کې مرستی او مز غوخ خوري په خو دي نه دی غوې جوړ دي خیر کمزورې غاخ کاډو کې پړګوار احساس په شاند مور پې رس کړو نور دی وخو زور دې کنه دي تاسو به لا ما په خو کوي وادر. بل خبره که خامخه غوخه خوري بیا د سخي غوخه خوري که چاوم د ارزان هم د ارزان ملاوي ګم زر پخېګم په دغه شرشم تلو کې پخه کا او ډل ډل دینه لرکا واز غستاسو دشمن ک چرچړې دا کو د بيزي دا چې څنګه بار جام کې دنه جام کې او زما دا بلا خې نه شمار هم په لوي وخت کې دا واز ګرا جام کې نو کسر کې اوخري او ډل یخي نو بیا کار سر پای کې کباب کا وصل روپي بچ کې سل روپي بچ کوي شلو لګو مصیبت په سر اغستې کدا غواړي چې کورونا بیمارو بی خوبه سره وازګو بی خوبه سي په دې دور غاده دا د وازګو دور دی کور په کور د بیماران دا ټول دی رګونو د لاسه نو وازګه خوړم به دشمن دې زموږ دی رګونو او دې بیمارو. بل خبره
هغه دا ده که زما په دوایي کې په تاسو باندې سترګې تورې شوې، سر وچولېده، وجود ورېږدېده، وجود کې ساه دم نو. که زما په دوایي کې په تاسو سترګې تورې شوې، سر وچولېده، وجود ورېږدېده، وجود کې ساه دم نو، د دې مطلب دا دغه ټایم به شوګر کم وي. تاسو ته ما وختي وویل نو د مازغو خوراک خواږه دی، چې شوګر کم دی نو وینه کې خواږه کم شو که نه، نو مازغو ته خپل خوراک پورا نه رسي، نو پارلیمنت ګډوډ جوړ کی. نو چې پارلیمنت بره ګډوډ جوړ کی، نو کته ټولې ادارې ګډوډ شوې. نو څنګه خواږو خوړل، نو چې پارلیمنت مازغو ته څنګه خواږو رسېدل، نو کته به ټولې ادارې ټیک شي. په خبره پوه شوې که نه؟ نو په ژبه هم چې خواږه څنګه کېدی، نو خو ژبې ته هم د مازغو نه تارونه راغلي دي که نه؟ ډایرکټ په مازغو ته د هغې سر رسي. اگه په دوه ورځې پس دي، که دوه هفتې پس دي، که دوه میاشتې پس دي، او که روزانه داسې کار کېږي، روزانه خواږه خورئ، که پښتو خواږو کې دا کار کېږي، بیا به ورو ورو دوایي چې کوم دی نو کم هم نو ښه کېدو ته به نږدې کېږي، یېرېږئ ما. بله خبره دا ده، بله خبره دا ده چې زه فلحال تاسو صرف یو بلا علاج کوم چې ته شوګر ویل شي. او وختي مې ته ویل ټوله دنیا دې یوې خپې لاندې لکه د میګو دل کړله، پوره دنیا والا په شریکه دا نو قدرې چې کوم دی نو ازار نه کړ. نو زه فلحال ما ته یو بلا پرېږدئ، د دې نه علاوه وه اته سوه نورې خواګانې میخې ګډې بیزي او چر چرګوړې شته، ته به ټوخی نزلا زکام انګا بنګا هغه چې څه مسله راځي زه اول ته انګرېزي سعید عادل مسله حل کوي بله، او هغه که څه مسله راځي وقتی طور نو زه انګریزي ډاکټر صاحب لا وقتی شټرنګ تړئ، ما له صرف د لینټر آکې شو در اړئ، که دوه ورځې سرخو کې هلته ځئ. ها سرمان څوک وخه پوهېږه؟ ښه ښه نو دا غالي که نه دلته خبرې کوي بیا او بیا پوهېږي خو همین ته بیا پوهېږه خیر د بیبي ده چې خوشحاله شي خپې ودرېږئ. ښه ګوره څه مې وي ها نو هغه باقي شټرنګ هلته تړئ او لینټر ما در اړئ، که دوه ورځو سرخو کې هلته دی شروع کار سرخو کې ما در اړئ، که دوه ورځو ته به هلته دی شروع کار ته به ما در اړئ، که دوه ورځو توده سره هلته دی شروع کار الرجي ما در اړئ، که دوه ورځو خارښ ته هلته شروع کار خارښ ته ما در اړئ، دوه ورځو خېټه خرابه ده هلته شروع کار خېټه خرابه ده ما در اړئ. زما صرف لینټر سره کار دی، زه صرف لاعلاج مرضونه علاج کوم، مطلب شټرنګ مټرنګ تړلو ته نیم شم ځکه چې لینټور ته ټول نوزګار یږم، ما سره که څلور سوه بیماران یا څلور سوه لا علاج بیماران یي ټیک شوه. نو مطلب دا دی چې داسې کوئ چې زما فلحال شوګر سره کار دی، دا نور مسلو له خپل انګریزي علاج کوي، زما دوی سره هره انګریزي ګولۍ استنه او ډرپ استعمالونه شي، او د شو او د بلډ پریشر ګولۍ کزانه کوي او د زړه ګولۍ کزانه کوي، یاد به موي ځکه زه خو تاسو لکه ایک سلای ګاډی درکړم او چل صحیح نه درځي ګاډی واړو نوم به زما د ګاډی بدنامي ځان به تاسو نه پوهه کړی ٹھیک شو نه؟ لکه اوس دا بیبي ده نو اوس غریبه نه ده پوهه، نو اوس بیا ما پسې ګرځي، اوس ما درې ګنټې اخیستې دي، ولې ما پسې ګرځي چې ما ته داسې غوږ نږدي خیال مو دی؟ نو خبره دا وي که نه؟ دا خو زه تاسو له دغه سوالاتو جوابات درکوم کوم چې تاسو ما وروستو کوي، نو ما خو بیا نور موقع نه شته نو ټایم شته. سبا که څوک کوټې ته راغلی تاسو به ووینئ چې سبا د سهار شروع شم د شپې تر اته بجې زما پروګرام دلبر نه شروع شي، بیا سوابی 94 نه تر اتو به مونږ ډوډۍ ته سم نه شو سره د سټاف، نو زه به زړو سره څه خبرې وکړم دیږي نوي بیماران به ان شاء الله دوری چې هغه به مونږ تر ماسپتانه ډوډۍ ته پرېږدي، نو ځکه زه خپلې غاړې هغه سپکوم او زوام چې تاسو ښه پوه شئ ټیک شوله. بله دا ده چې پاتې شو دردونه، یعنې بلډ پریشر ګولۍ کزانه کوي او د زړه ګولۍ کزانه کوي، ما نه صرف هغه بلډ پریشر راوړئ چې پوره پاکستان راغورځول نه شي نو هغه زما بیمار دی، باقي چې شټرنګ میټرنګ هلته تړئ لینټر ترقی پاتا کوم چې پالش در باندې نه راځي. او بله خبره دا ده که ستاسو هډوکي خوږېږي شوګر د لاسه، ان شاء الله ان شاء الله په یو شپه کې به هغه دردونه والوځي نه، لکه څنګه تاسو ڈی ایس پی صاحب انټرویو واورېدا یا نورو ملګرو هغه به نه په یو شپه کې الوځم، ځکه څنګه په مازغو یو ډز حکم کنه پرې تارونو دا دروغ ډزې نه دي ګورې، تاسو ډاکټر صاحب وایي کنه تاسو وایي کنه ډاکټر صاحب ډز ډز زما ډز پرخته دا نور پټاخي دي واځلې ده دا درختیا او ډز دې کوم ته ډز ډز کوم دا نور ټوکې ټکارې دي پوه شوې ډز دار چې تاسو ته ما وخیل چې ډز به کړی راشه اوس ته پوس کوه. نو یو خبره بله ده که شوګر د لاسه هر درد دی به ټیک شي، او که کم نور پاتې شو هغه بلې خوا میخي بچي دي ښه، لکه ستاسو مالک چې 50 ښځې بغیر شوګر را جمع کړي د لسو به سر خوږېږي لسو ملا لسو خپې لسو سټه، نو هغه شوګر سره چا سړی تبې دی او چا دا او چا دا، یا جومات کې اعلان وکړه چې چا ډوکې خوږي ایثار شي ټول جومات پاته کینی سیواز یو کس دوونه نو شوګریان خو نه دي کنه. ها یو خبره واوري څوک څوک په ګرمۍ کې په خوبونه شي لامبلې لاسوچت گئی لاسوچت گئی چې په ګرمۍ کې په خوبونه شي لامبلې تاسو کې زړې ته به پرتی دي اوچت کله اس کنه چې ګرمۍ کې په خوبونه شي لامبلې تاسو کې اوچت کله اس کنه چې چورګړه خو نه بلا کې پرتا شوا
ما تا وا کی دی تاسو کی زړی ته به پرتی دی اس ما واوري ما واوري زړه ته زمانہ بغیر لا دنیا کې چانه دیستی نہ انگریز او نہ مسلمان شل شل کاله به ګرځوي زب سچر کوم زړی ته به سرا یو طریقہ تا خیمه کور کې وګی نیمه ته بوالو زی او نیمه بدلا ما تا وا کی دی ما تا وا کی دی زتا یو طریقہ خیمه نیمه ته بوالو کور کې والو زی او نیمه بیا در پاکی بیا په هم پته کوالو زوم یو گلاس پی والی پی یا وب پکې یو چمچه کورکمن یو چمچه دارچینی واچوي سشې یو چمچه کورکمن یا یو چمچه دارچینی دور یو شو چې پاوکم گلاس پات شي چې راکوزې کای یخ یخ ډیر یخ نه کوي تړمی نو چاڼې کای پکې یو چمچه غبین واچوي او هغه اوس کای اور زدا کارو کای نیمه ته بدل وانو زی د کرونا طبقه مس کای دا عام د تبرال هغه کې استعمال شي او زړه طبقه کې استعمال شي ٹھیک شو باقی کرونا مرایات شو کچا کرونا مسلې نو الله فضل له په دنیا کې ټول نزيات زما کا و چې لري دا چې مختلف ټي وي چې نو لمه دور خبر کړی و چې په لندن کې کوم پښتانه ټیک شو نو انګريزانو ما تر اوسه خیراتي ترما سي سکولې ٹھیک شو نو کرونا کې بیا څه مسلې نو هغه بیا ما ته فون وکړي بل خبره ما ته خبره وي درو چې ما ته وخت دی خو کولا بل خبره هغه دا چې نظر نو دا دردونه که پاتې شو دا جدا بیمارو خدا به جدا روزو نه شوګر سره کار نشته دا صرف شوګر روز دس کوم دلا په مزغو په تارو په لبلبه باندې بل خبره هغه دا نظر په سونو مکمل نه انده الله زما په لاسو بالکل دا ذکر څنګه زما سترګې دي او دا مې سره جبره چې تخبای چینل ته بم دلا هغه ړانده رونه راولم چې نن زما او دا سترګو کې څه فرق نشته ښه چې زما دا مخ زما د علاج نه پس لیدلې اتا پتا هر څه بدل درکې سر د محلې پورې او داسې بزرګونو یې نه کې الله زما په لاس خردوی بزرګونو نظر په شاته لري خو یو خبر دی کوم یاد ساتي ضروري دی چې هر چا نظر شوګر سره کمی د سترګو هسپتال صرف شوګر یا نه ډکی کوړي هسپتال یا بازار کې لسو کسان نه کې چوری لسو شوګر یا دی نه د شوګر د علاوه نور مسلې شته چې هغه سر نظر کمیږي د شوګر د لاسه چې نظر کم دی خو مزغونو تارونه راغلي دي کنه چې په جره د ډزو کوم خو دې تارونه خراندو ته به مو سر راځي کنه نه خو بلار شي پوشا خو چې کم د شوګر نه علاوه نظر کمی دي بیا یو کار بل کوي وسره پیغمبر صلی الله علیه وسلم چا پیغمبر صلی الله علیه وسلم د سترګو د هر مرز علاج په دکانو کړه دی او امریکا هم په دکانو کوي اوس په سلای و اعتراف یو ورکې په نت باندې په دکانو علاج رومبه په امریکا داري راوځي کاسر سره سب سترګو خو شي وروم په دکانو علاج که چا نس دی نظر کم دی او که لر نظر کم دی او که څوک شمکور دی او که برنګا دی او که سترګې خوګ دی د ټولو علاج په دکانو سچې زبګه کې پراته دي مونږ کې پراته دي سچې مونږ کې پراته دي په دکانو کې پراته دي سار چې پاسې په نهره دکان راوارې لکه رانجو په سترګو کې دن نه لګوي دا جاری وساتي د دې نه بهترین فارمولا هغه نشته دا دکان اوس باس نه کوم په دکانو کې بیا په دې شروع شوم دا بیا په مورې وي ذاتي بل خبره ماشومان نه پډیر زر اینه کې لرکی دی شيخه کوم ماشومان نه کې چې دا عادت ولا جوړ کا ډیر زر چې کوم نه زیادت لرکی دی شي ځکه کوم خبره کوم نو په کورونو خلک ما اوري ما ته غیر ریسپانس هم ټول معلوم یو راضی نو مطلب دا شي دکان کې چې دکان نشته پاکستان کې راي په 980 ډالر یو ډبه دکان امریکا نه راغواړي دا لاکونه بره ریټ جوړيږي خو بیا به نور خبره بیا کو پدې بل خبره چې چا ګردا فیل شو په وخت ما رااله ما پر تو د سړ دا دنیا کې زمانہ بغیر فیل ګردا را چا پشا نه دراوسته او بل خبره هغه دا چې چا وزن کمی لکه هغه ملګر ما ته واست یاد کو فرمان راشه د 96 کیلو وزن 61 تر اغلو دین جوړو ما ورېدل سره د محلي او د کلی کنه نو دا دله ما جدا دوی نه زور کړی چې کنه زه غټ کما دله ما دغه مضبوط تارو نه مضبوط کړو د غوخه ورس بیا پورې جوړ واغسته په خبره پوښوي یعنی ما جدا دوی نه مغوړې د وزن غټې د وزن نظر او د خپو د پاسې مو خې دوه دا هغه یو جړه د چې غذر ټکو خو خرانډو کې فرق راځي کنه دا هغه جړه د خرانډه ته باشي وځي کنه دا هغه جړه د لاسه مازغو د هغه درته په جړه ډس کوم بل خبر دا دا چې او اتو بو کو کې بس تاسو شوګر لګون دی چتیږي خا یاره کې غوسه کې جنگ کې جڑا کې کڑان کې تاوان کې خفغان کې استړیا کې شوګیرا کې تبا کې اوګت سفر کې زکه چې ټولو اثرات په کم ځای دي په مغو مزغور لب لب دې تاور در اخر دي کنه نو مطلب دا دی چې دا ټوپ چې دا چې دا دا ټرانسفورمر سره مضبوط دی دا میټر با
زیات مضبوطی نو دے بخپل کار صحیح کہیں نو یعنی چی دا لب لبی ٹوپک پا علا مضبوطی چی دا مازگا مضبوطی شکر دشمن با کمزور ہے او کدا کمزور کی گی نو دا با کمزور کی گی شکر دشمن با اوچھا تھی کہ خویاری گئی ما تاسولا پا جنہ تر خران ڈس کر دے کہ فرض کہ تاسو چا کار لڑ لئی او چا پیپسی کی خدا او دس کم سو کو پر دے تالا پیپسی سر شی کو لے ما ستا جڑ تر اخران نے مارے ڈزو کو یو سات لگ پانی جڑ شو شوگر سی واش نو بیا با پانی سن شی دنیا دا پانی دلا سر نہ تبا تے جڑ تر اخران دے لاس تبا دا اگے صرف پانی سن نکڑے نو جڑ تر اخران نے روگے نو پانی دلا سونا نہ تبا کی مطلب میدان دار چ پیپسی اس کے بیازی پلے باٹری کی گوری نو کاغذ کتاب پیپسی گوری کہ بیماری گوری چ بیا ما پس کاغذ گرزے ٹھیک شو نا مطلب دارے سر سر کول نہیں شنو بس سلے گورے کہ زما بو دوی کستا شکر دو سو اتیا در سے چلو شو او دئی پائے کہ سر پاتیا دم بت باقی کی پتی راس پو شو نہیں بل خبر دادا اس راز دی بلا طرف تا زما پہ دو منٹ لگی خبر بر کا وئی زما پہ دو منٹ لگی او استا سر لد کروڑوں نو کار مفت کے کوم کہ درو خدمت پتہ لگی گرختہ سما شومان نہیں گرختہ یم بات پتہ لگی پر دنیا کے زر پر بلاگان دی چ زمانہ بغیر سو یو بلام نہ پیجنی درنیم سو بلاگان ما پیدا کر دی پر زرگون خلق میں اخلاص کر دے سر بلا نہ سر د بچو نو سو کڑ وسی بھی مول معلوم کر دی او چ بلا مان یو دزو کوم نو غار سالو دی پر دنیا کے پسلو کے اتیا پرشن غلط روان دی پر مزل پر میڈیا ما دی تصور پیش کر دے خو صرف تصور نہ دے بزرگوں ظلم ثابت کرے خبر خبر او داغے انٹرویو گار تصور دری زیادہ صرف یو بلا اس خیمہ چاہے تعلق شوگر سر دے نور خبر و بیا کہو تاسو کہ فی الحال اگر کسان لاسو چت گئی چب جب تار بھی اخت نی پرو تو ویسے پراتی اسے جب رضا سے کہیں ماتا گو رہی اسے جب گوتی وڑی تو تو راغس تھی لاسو چت گئی جب جب تار بھی اخت نی پرو تو او اسی پا جبا گوتی وائی کلا پی زڑو کے وائی وائی پا جبا میں تار بیخت پرو تے اچھت کئی دنیا نہیں در کے اچھت کئی لاس سید اللہ اور گئے ہو میں یہ سو خبر ماں تاو کنی ٹیم کم دے دا خپل خبر پر دے زمانی تا وقی دے نو خوزر بم رخصت کما گرنی بس رنزی کو بنو خواہ پرے چاہ بلاغان در نظر ضرور مجھے بس زی کورونو تا لاس اچھت کئی دا کروڑوں فائدہ ہے مفتوں کے درکو ماں زبا خبروں کے دروغ مروغ نہیں کہ چاپ عملوں کو اوکا کبھی نہ کار بکے خپل دا تبھی ہوئی بس خاموشی سے اللہ اچت گئی او دا توا ماں بلا بچیم دل اشمارم چے چاپ جب تار بھی اختنی ہوئی سے پراتی دی لاس اچت گئی لاس لے خو اچت گئی چلگوڑا دے بلا دا چے ماں تو پتہ ہو رہے کہ نمون ہم دل لکھا ماں اے گور خواہ نور نا نور نا صرف دا داغ تار بھی اختوالا او بلا والا ما تا آو نا کوئی چی کم تا پوس کوم خواہ چی طرف تار بھی اختی با جب تار بھی اختی ویسا پراتی دی اگئی صرف آو نا کوئی تاسو کی یو بلا دا تاسو کی یو بلا دا دویش بچی دی یو بلا دا دا ماسی چپ کلا گونتا کی دے ما تو آئے مخ کاو دا چپی کیو پیچھے خواہ چی نور دک خبری باوری چی دیکھ دا سس زوری خبر جمع شوی دا تو خواریان پا دیما گورا یو بلا دا دویش بچی دی خواہ او در کی اپریشن پرتی دی ڈس ڈس بھائی پلو گو بانے اور زمانہ بغیر سکھ نہ پی جانی جگہ اللہ پوکم آؤ نہ کمائی دویش بچی در کے سب پیداری سو پیدا کی گی زب تاؤ تو شمارم چنی نہ کمائی چی آوی آؤ کوئی خواہ خلا موچی گی دا صرف تار وخت والا نور تا نہ مکوئی نور کو بات پتہ شو کر یعنی اوچی گی کنا دا تار وخت والا خلا موچی گی چی یخ بوس کئی مرے زر خراب شی تا سوئی مرے کی سنختی دی باسے اسویری ڈھیر کوئی گڑ کے مر خطائی راضی سترگن و برازی وگن ہم ناصابی بن و گلاب شمکار پک راضی جڑا تم ڈیڑھ رکھے گی نہ خفگان چپی چی سر میں ہوگی کی دیدہ کی گوتے خفے گئی ٹھیک شوا او رہی دا سٹ مدا سے ان خطے جدا دا سے کوئی تو بوائی چاہتا چوڑے ان خطے دی دا املا مدا سے ستڑی شی کا نا کپا زوانے کی سوکو کو بڑھا گانی ہے واو رہی چی جماعت تلر شی نو شاہ تستنی لڈڑی رضائے گو رہی دا املا مستڑی آو کا نا او چې پاسې د لکه یډو کې داسې درد کې ته وایو چې سفر دې کړی دی او چې کم لاس تشپی لاندې راي سال لو دی او چې بره ګورې یو کته سي دل ازې نو سترګې در باندې توري سر چولې او کنا او دا زوب یو سات له ډګ ډګي وګا کینو بیا غل شي او کنا دا تار وخت والا یو سات مو هر ډګ ډګي وګا کې بیا غل شي او کنا او واوري واوري په خوب کې ما ته واوري په خوب کې ټوپ وای او کنا وای کنا آو خگورا پا خوب کی مڑی زناور ماران او خڑ ابو بھی نہیں آو کنا تیز وای آو کنا مڑی زناور خڑ ابو آو کنا آو کنا خا او بلا خبر
بلا خبر اور چیل پر چکے سوا کے کول میں سر مسوزی او دا خپی و مدای سوزی جی بیا پرستن نے پجی بھی کم بار کوئی او کنا او رے او رے او رے دو خبر تے کم کرے کسی تے کرون بلا دی دو خبر او رے اخری دنن لستا کالا یا دولس کالا مخ کی خلق بوئی مال کا پورا پتا سو کم لگے دا او کنا او کنا تیز وے او کنا دس نار نہ وے یا تار وقت والا خلق وے مال کا پورا پتا سو کم لگے دا او کنا چاہے چونڈے کھڑا تا سو دو چونڈے چے پاؤ کھڑ دے تا سو نیو کیلو پاؤ دا کلا کر زہر پر تا ا بیا نوزی وجود نہ پڑم بی زر بر سا مال کے باسم ال بس سا تن نہ ماتی گی او کہ چا سر کھو گئی چے مال گرا نہ لرکم ال بس تا سر کھو گئی ٹکی گی او کہ می دی مسئلہ ہوئی دا ڈاکٹران با انڈوسکوپی لکی زمانہ بغیر دا می دا سوک نشی ٹک کولے زکہ دی سو می مال گنی استی او رے سبال و پڑ کے سٹینٹ دے لگوئی پسٹ کے اپریشن بملا کے اپریشن بلاس کے اپریشن آئندہ بم خوب رکشن بیا وہ گولے آخر کے شاٹو نا دا بلا زما مڈ کی دی خواہ گو رہی دنیا دا پارا بلا دا جگہ چل لیبارٹو ٹیسٹ او کتابوں کی رشتے ٹو لمر و پزان اختائی ماتا او گو رہی زما دا پارا مچ دے دا پوکے مولا ورکاو لار سر دا بچو او نسو کڑ وسو میدالا دل دل کر اللہ پوکم او رہی کنا اس در کے دا بلا وجنم او دا مال کے نو باسم تا اس تمام وقتی ویلو سمندری مال کے سو چلو کنے دے سس بیماری پیدا کری دا آغا سیزونا دی دے کی دا اول سیزونا کم شنو آخی ندا او خواگی تا مدور رکی دے چھے کٹ او پاس دے برچگانا کم گوڑے کاتے آو کنا ہاں خواہ گو رہی بلا خبر آغا دا دا چھے ازب و تاسو روز دا مال کے لرکم علب استاسو دا تند مڑی گی خواہ استاسو تند شوگر پا دوائی نختمی گی ما تاو گو رہی استاسو تند دا شوگر پا دوائی نختمی گی تاسو کی مال کی پرتی دی اگر بدن اسو باسم کساسو سرخو گئی دا سرخو گئی زمانہ بغیر پر دنیا کی نچا ٹکڑ دے او نیٹی کونشی اللہ پر حکم ما توقع دے او کساسو میدہ خراب ہے زمانہ بغیر دا میدہ زکر ٹکی گی چھ تاسو رسول مال کی معنی دیستی ساسو میدہ نشی ٹکی دے او درکی یو ڈس کوم چھ آپ بلا در اوجنم نو بچی لڑا نو سیہ کڑو سی اور در اوجنم لگی بلا رسی گن دا ڈاکٹران صاحبان والا ٹوپر پر لگو ڈازی کئی پر اور بسو پوئی گی نا آتا آتا آپریشنی خپوش ہوئی کنا اس لاس اچت گئی خبر مکہ وئی کتا سو غلی وئی نزو ٹول کار پا پنزو منٹا کرا ٹولم کو خبر مکور دا حالی نو پانزو سو منٹو تا برا سم دا تا وہ مدوئی خونشتا دے جو سو ما خبر پورا کرنی دی اس خواہ مخفل دا سی پنزو منٹا کرا تاو کو پانزو سو گئی اس لاس اچت گئی چی نمونہ الولی کوا چی پائے کٹوئی کی دل پیاس ٹماٹر واچوم او کتا سو کیا اندس آپریشن رازی ما تا زان رازی کو جواندے ہو ما نو آپریشن برن کوئی خواہ کدھر بوسیر ہوئے کدھر لاس ہوئے کدھر ملائی ہو کدھر سٹی ہو کدھر زڑی کدھر سر شاٹ ہوئے زمانہ بغیر پدی مرض سو پوئی گینا نا وٹور غلطی آپریشن یہ ہوئی نو کدھر جوان دے انو مالا بزان را سوئی زمانہ پاردہ سے لگا مجھ لے بکے ورکول رختیا میں ہوئے کہ دروغ میں ہوئے وہاں مورے در زمان خبر کہ دروغ مروغ نہیں خواہ دے نظر در نمونہ ہوئی گا چھتے شکر دے دوائی کی در نظر در دوائی جوڑا کم چھا بلا در نو سو اجنم گندہ تن دمو نمڑی گی شکر پا دوائی نو آم مال کی دنو باسم پیلا در بلا وجنم آم مال کی در کم آئندہ کدھ میدی او یاد سر در سمسری عملہ نو بے بیا ماں ترازی بیا با نور خبر بیا کم ہاں یو بلا خبر آ در زنانہ خورنی واو رہی چھ چاک تار وقت مسئلہ دا کتاسو کی رسولی را لی کنا دا خواخی دا چاچی تار وقت مسئلہ دا کہ خدای مکہ دا خواخی رسولی در کیوش ہوئی اغیل ابو پرشن نکوی اغیل ابو ننہ دا کسی قرزوں او رئی دام دا دی بلا بچو کی دا ساو شکم رسولی تار وقت والا چھتا پرشن نکوی خواخی کی اغیل ابو ننہ قرزوں خواہ او رئی یو ملیو بخیر رازم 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 بس دا سو خبری دا پورا کوم دا نمون اولی کئی زر زر دا بلا والا نمون اولی کئی تار وقت والا نمون اولی کئی پی سبیل اللہ در دا بلا وجنم پی سبیل اللہ تار وقت والا اللہ شد کئی نمون اولی کئی پاتے نشئی
سعید عادل اللہ اس پہ لگ تولا کا اسما ٹھیک ٹھاک خیر خیر.